نو د دې بعد کلیپ بورډ دی. کلیپ بورډ څه کار کوي؟ کټ معنا د یو ځای څخه بل ځای نقل کول. نور په هم په دې کې دا خط د دې ځای څخه مکمل وړم څومره چې ته وړې هغونه به ګره سلیکټ کړې راسه کټ یې کړه. اوس ګوره را دې کټ شو چیرې وړې زه ورته دا سفید یې درسره راوړه صحیح شو. اوس دوباره پیسټ کړه خط به دې دلته راسي. بل دی کاپي معنا هم دی دلیم یا بل ځای وړم کوم شی زه ورته صرف دغه دوې جملې صحیح شو سلیکټ یې کړه راسه کاپي یې کړه. چیرې وړې زه ورته منټر وم دلته یې راسه پیسټ پر و هغه جملې به دې دلته راسي. او بل پامیر پرنټر څه کار کوي دا چې کوم وخت ته یو ډیزاین استعمال کړی و ساده خط یې هغسې وکړی لکه اوس ګوره دا ډیزاین ما استعمال کړی زه ورته هم دا ډیزاین راته کاپي کړی ور یې سلیکټ کړه پامیر پرنټر پر و اوس دغه ډیزاین کم یې ورته ورکړی زه ورته هم دغو دوو جملو ته یا دغو درو جملو هغه ګره سلیکټ کړه اټومیټیک په هغه طرز. او پامیر پرنټر څه کار کوي چې تا یو ډیزاین جوړ کړی هغه ډیزاین کاپي کوي نور ټیکسټ یې ورکوي. نو دا اوس موږ تاسو په ورډ کې او مینیو تاسو په دې سره ډېر پریکټس کوئ. نو په ایم ایس ورډ کې او مینیو دا دومې انسرټ مینیو پیج لیاوټ مینیو دا ډېر مهم دي صحیح شو. دا که تاسو هر دغه کار کوئ که پیپر جوړوئ که کتاب جوړوئ چې تاسو دغه درې مینیو زده یي انشاءالله تاسو ته مشکل پیدا نه شي. نو راځو مخته ځو د دې ما بعد انسرټ مینیو ته راځو. په انسرټ کې اوله ور دی کور پیج. کور پیج څه کار کوي؟ یعنې ته یو کتاب جوړوې د کتاب د جوړولو له مخه یې دا پنډه کور دا پنډه ګټه دې جوړوې یو فرمایشي راځي هغه نو آهسته آهسته چې مخته ولاړ شو هغه په ګرافیکس کې وایي. بل په دې کې جوړ شوي ډیزاینونه پراته دي ما کلیک کړو دا به تاسو ته راسي. په دې کې ته کوم کور غواړې چې جوړې کړې صحیح شو. فرض یې کړه زه ورته هم دا کور غواړم ته څنګه کلیک کړو یا کور به دې راسي. اوس نو تا ته ایر په کوم کال کې دا کتاب جوړ کړی دی هغه ورته ولیکه صحیح شو. ټایپ د ډاکومنټ سټرکچر له چې کتاب یې جوړ کړی دی د هغه نوم ولیکه زه ورته هم د کمپیوټر کتاب مې لیکلی دی صحیح شو. د دې مابعده دی ما ته وایي دا په څه کم نامه سره دا کتاب تا لیکلی زه ورته هم نوري په نامه باندې دا کتاب جوړوم صحیح شو. نو لاندې به راسې خپل کار به شروع کړې. نو پیج کور دا دی چې ته کتاب جوړوې د کتاب د جوړولو له مخه هغه اول عنوان یعنې ټایټل د کتاب ده هغه جوړ. بل بلینک پیج دی. بلینک پیج معنا یعنې نوې ورقه. اوس ګوره زه په دې ورقه کې کوم زه ورته ما بلې ورقې ته بوځم نو بلې ورقې ته موږ په چې سره کړو د کنټرول انټر په مرسته باندې یعنې دا د کنټرول انټر بټن کار کوي. څنګه بلینک پیج پر وم ګوره نوې ورقې ته یې راوستي واپس کنټرول زیډ و برته به راوستي نو دا د کنټرول انټر کار کوي. بل دی پیج بریک. پیج بریک څه کار کوي؟ دا خطونه ما لیکلي دي صحیح شو. زه به راسم دا به ورسره ډېر هم کوم ګوره د کنټرول سی وي په مرسته هم ډېر هم زه ورته هم دا خط نیمایي کړم پر کوم ځای نیمایي کوې زه ورته هم پر دا ځای زه به د سلیکشن ووایې راسه پیج بریک پر ووایې ګوره څنګه پیج بریک پر وومه لاندې خط بیا هلته لاندې راسي یا څومره چې لوړ و هغه به هلته پاتې کنې برته کنټرول زیډ وکړه زه ورته هم پر دا ځای نیمایي کړه د دې لاندې حصه به لاندې صفحې ته ولاړ شي او لوړې حصه به یې پاتې شي. پیج بریک پر و ګوره دا به بیا پر دې ځای کار صحیح شو. نو دا خط نیمایي کوي. نو دې بعد راځو ټیبل ته. ټیبل ډېر مهم درس دی صحیح شو. تاسو پر دې ډېر پریکټس کوئ. اوس ګوره دلته د څومره خانې انتخابوم هغه هلته جوړېږي صحیح شو. څومره چې انتخابوي هغه دلته جوړېږي. ګوره دومره چې انتخابوم دونه جوړېږي 10 ضرب اته یعنې 10 کالمان جوړېږي اته ریوي جوړېږي. نو اوس راځو کالمان دغه ډبو ته وایي. ګوره د یوه ډبه دوې درې څلور دې ته کالم وایي. دا نري نري یوه لیکه چې کلل دی دې ته را وایي مکمل ته ټیبل وایي صحیح شو. نو زه به راسم عرضي به یو څو رانې راواخلم. اوس ګوره په دې کې ستا نه یې خوښ ته زه ډېر غواړم بیا به راسي انسرټ ټیبل ته د یو نمبر اف کالم یعنې څو ډبې غواړې زه ورته هم 12 دانې د یو نمبر اف رو څو نرۍ لیکې غواړې زه ورته هم دا ماته راکړه 8 دانې هرڅه اوکې که اوس ګوره 12 ډبې یعنې کالمان به درکړي 8 دانې به رویې درکړي. نو چې ډېر اخلي هغه به تاسو په دې طرز باندې راخلي صحیح شو. نو زه راځم عرضي یو څو دانې راخلم انسرټ ټیبل ته راځم زه ورته هم یو 4 یا 3 کالمان راکړه 15 دانې رویې راکړه. ګوره 1 2 3 کالمه شوله 1 2 3 4 5 رویې شول. دا اوس د ټیبل خپل مینیو شروع شو. په ټیبل کې دننه دوې مینیو راځي یو ډیزاین دی یوه لیاوټ. ټیبل راوځي مینیو ختمیږي واپس په ټیبل کې کلیک ووایه مینیو راځي صحیح شو. ټیبل کې دننه مینیو شروع شوله صحیح ده. نو دا به زه فیل کوم فرض کړه په دې کې ما نیم ولیکي په دې کې د وینډوز نمبران لیکم دلته زه د ورډ لیکم صحیح شو.